مرشو. الله اکبر، ابن تیمیہ خدا لبک اللہ. دستار کی ہر تار کی تحقیق ہے لازم، دستار کی ہر تار کی تحقیق ہے لازم، ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا. انتہائی واجب الاحترام حضرات، تاسو بکتل بھی پدغ فیس بک باندی دا اہل باطل دفاع کون کی او د یو باطل فرقه مشر یو سپنګری یو بابا په دی فیسبوک باندې ډیر زیات ویډیوګان شیر کوي، کله کله پر روس کې سلور ویډیوګان شیر کوي. واجبه خبره دا ده چې هغه شکل او صورت داسې دی معزز مکرم او محترم او د یو بزرگ غوند کې ښکاریږي، چې هغه خبرو ته بیا څوک نه ګوري، چاهې دا بابا سمه خبره کوي که غلطه خبره کوي، خو بس ظاهري صورت باندې خلک دوکه شي. لکه د حضرت علی رضی الله عنه یو مشهور قول دی، جناب حضرت علی رضی الله عنه فرمایي: انظر ما قال ولا تنظر من قال. وای تاسو خلکو په دې باندې دوکه نه شئ، چرته هم دې ته مه ګورئ چې دا څوک لګیا دی، یو سپینګری بوڑا، یو مشر، یو بابا چې هغه بزرګ ښکاري، نو دې چې کومه خبره کوي د دې دغه ظاهري صورت په وجه باندې دوکه نه شئ، بلکې انظر ما قال، تاسو وګورئ چې دغه بوڑا دغه بابا دی څه وایي. لکه د حضرت علی رضی الله عنه قول خبره مطلب دا دی چې تاسو وګورئ چې دا یو انسان څه وایي، دا مه ګورئ چې دا څوک دی، دې ته مه ګورئ. نو دغه شانې دغه ظاهر دغه بوڑا دغه لباس باندې دوکه نه شئ. دا په موجوده دور کې د اهل باطل ډیر غټ یو مشر او هغه یو دفاع کوونکی انسان دی. دې زمونږ استاذ محترم نه غلطیانې وباسي او بیا وایي چې استاذ محترم دا عالم نه دی، او بیا خوصه مونږ ته ولې راشي چې زمونږ د شیخ په باره کې وایي چې دې ته پکار دی چې چرته بازار کې چولې خرڅوي. دې نه خو مطلب چولې خرڅوه که چولې ښه دي، لکه زه ته والله العظیم یم چې چولې خرڅوه که چولې کښېنه سپینګیری بوړه، تا نه خو هغه خلک ښه دی چې چرته د خلکو دغه بوټان پالش کوي. وجه یې دا ده چې چا پسې ملا پسې خو ګستاخي نه کوي، د ملا بې ادبي خو نه کوي که نه. سپینګیری نه خو الله ته هم حیا ورځي، خو چې کله څوک ستا په شان د شیطاني سپینګیری وي، نو باید چې بیا هغې ته خلکو ستاسو په وجه باندې دغه نورې بوړاګانو نه هم د خلکو زړونه تور شي. بهرحال زمونږ مشران وګورئ، سپینګیری شیخ ادریس صاحب محترم وګورئ، دغه شانې دور باباجي صاحب وګورئ، قال الله د قال رسول دغه چغه هغې په دغه زبان باندې جاری وي. یو مسلمانانو ته که چرته هغې خیر خبره ونه کړي، چرته شر نه خوروي ستا په شان چې ته دلته فساد خوروي، دې استاذ محترم په باره کې وایي، هغه په عبارت باندې نه پوهېږي. نو چې کله یو ماشوم چې کله پیدا شي، د پیدا کېدو نه پس چې کله هغه ابتدایي خبره شروع کړي او کور کې تربیت سم شوی وي، دغه ماشوم هم بیا وایي چې بسم الله الرحمن الرحیم او الله اکبر، دغه خو هغه ماشوم هم سم وایي، او دغه بابا وایي اے الله اکبر. خو دا اوس اے الله اکبر څه شی وي؟ لکه ته زما استاذ نه په عربي کې غلطي وباسي او په خپله ته الله اکبر نه شي ویلې او بیا وایي اے الله اکبر، دا څه شی وي؟ الله اکبر، ابن تیمیہ خدا لبک اللہ. نو پخپل به الله اکبر ازدکی او بیا به ته په بل مسلمان او په بل یو عالم باندې به الزام ولګې چې ته به عبارت باندې نه پوهېږي، او بیا د دې جهالت دومره دی. او بیا پنجپریان چې کوم دی، هغه خو دې ته لوی علامه وایي، ولې؟ ځکه چې هغې په دغه جاهلانو کې دا د ټولو نه غټ اجهل دی. نو دغه انسان هغې ته داسې عجایب او غرایب خبرې کوي، نو هغې ته دا داسې علمي کس ښکاري. بهرحال مشر دی، ته زموږ دپاره محترم وي او محترم یی د خپل ذات په اعتبار سره. علمی میدان کې زموږ لپاره محترم نه، ځکه چې علم دا د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وراثت دی، او د علمی میدان کې د چا لحاظ ساتل دا یقینا د علم سره غداری بوي. دویم، دی په خپل خبرو کې د یو مسجد ذکر کوي چې فلان کې کسان و هلته یو مسجد کې مناظره شوی و، او هغه مسجد نوم دی اخلي مسجد خیر. د سر مناظره کوم مسجد خیر وته وی دا. نو اوس دغه یو بوڑا ته پته نه لګی چې بوڑا ته په قلار کینا چرته ذکر کوا الله الله وایا، ستا اوس په دې علمي خبرو کې څه کار دی؟ دا مسجد خیر نه دی، دا مسجد خیف دی. دا خو هر یو انسان ته پته وی که څوک داسې حج عمرې ته تلی وي، مینا میدان کې ګرځېدلی وي، مینا ته تلی وي، هغې ته پته لګي چې هلته مسجد خیر نه بلکې مسجد خیف دی. بل دا خو دو غلطیانې د دې وشوله. بیا په خپل دقه کلیپ کې چې دی زما د استاذ خلاف لګیا دی، دریم غلطي دی دا کوي.
دیو عبارت وی او پاغ عبارت کې دی وی ان اکفرو او کله وی ان اکفری او کله وی ان اکفرو ان اکفرو اکفاری تا باندې ویل چې ان عمل څه شی وی نو دا به دې زده کړې نه وي چې ان آیا دا ان اکفر به راځي که نه ان اکفرو یا ان اکفری به راځي. نو خو ستا عربي عبارت خو دا حال دی او بیا اعتراض کوي په مشرانو باندې. نمبر چار دی بیا په خپل خبرو کې د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله نوم اخلي. اوس یو ماشوم یو جاهل ته هم ته ووایي چې زمونږ امام څوک دی هغه به وایي چې امام ابو حنیفه رحمه الله او دی چې کله نوم اخلي بیا وایي امام ابو حنیفه. دا ابو حنیفه څه شی وي چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مان لکه امام ابو حنیفه خو شته خو د امام ابو حنیفه څه شی دی اوس زه درته وایم ما تاته پکار دی چې د هر لفظ نه بلکې د هر یو حرف ته صحیح د مخرج نه صحیح اعراب او د هر صفت سره ته ادا کې ځکه چې تا کلپ کړی د بل مسلمان د بل یو عالم زمونږ د مشر د غلطیانو په ویستلو باندې. نو چې کله ته هغې نه غلطي وباسې بیا امام ابو حنیفه وایي امام ابو حنیفه مه وایه. نو هر یو لفظ د خپل مخرج نه هر یو حرف صحیح ادا کوه. نمبر پنج د دې علمي طاقت او علمي قوت خو یې دومره ده چې مخکې زمانه کې یو بادشاه تیر شوی دی تقریبا د هلاکو خان په دغه نسل کې و. نوم خو یې محمد خان خدا بنده دی او دغه بوړا بابا په خپل دغه کلپ کې وایي چې بنده خدا بادشاه دی هغه چې دی بنده خدا دی بنده خدا. نو دا بنده خدا خو په تاریخ کې تیر شوی نه دی البته په تاریخ کې میلاویږي خدا بنده یو دی خدا بنده دا یو سلطان تیر شوی ده او دا بنده خدا څوک نه دی تیر شوی دا ستاسو علمي دغه قوت دی او ټول پنچپریانو ته وایم چې دغه خلک تاسو خپل مشران ګڼئ دغه خلکو پسې تاسو روان یی نو باید چې بیا خو تاسو وګورئ چې د دې علمي قوت څنګه دی چې کله د مشرانو علمي قوت دا وي نو د کشرانو بلا کم حال وي. بیا نمبر چې دی وایي چې علامه مفتی تقی عثمانی صاحب رحم حفظه الله هغه د ابن تیمیه رحمه الله په باره کې وایي چې د ابن تیمیه صاحب په عبارت باندې هر څوک نه پوهیږي نو د دې وجه نه پته لګي چې هغې عقیده ټیک وو. نو ساده ګوله چې هغې په عباراتو باندې څوک نه پوهیږي بیا د تقی عثمانی صاحب مطلب به دا شي چې دا کم خلک هغې عقیدې ته ټیک وایي دا خلک په عباراتو په مطلب نه پوهیږي. شان ورشاه کشمیری رحمه الله پوهیدو علامه محمد زاهد الکوثری رحمه الله پوهیدو دغه شان لوی لوی کبار محققین حضرات پوهیدو ځکه هغوی پرې رد وکړله. نو ته نه پوهیږي ستا ټول نسل نه پوهیږي نو له دې وجې نه پنچپریت دغه ذریت نه د خبر له دې وجې نه ورته ښه وایي عقیدې په اعتبار سره او بیا دغه بوړا بابا علمي قوت دومره دی. یو مشهور واقع د مناظرې د علامه ابن تیمیه رحمه الله د یو شیعه سره و. بیا چې کله نوم اخلي د دې دومره غټه غلطي ته وګورئ و ابن الطاهر الهري او دا ابن طاهر هري تاریخ لیکلی خودی خاطر وکا ابن طاهر الهری خو چرته دنیا کې نه د تیر شوی چې کم واقعیت بیانوي دی واقعیا کې خو ابن طاهر الهری چرته نشته. هغه د ابن مطهر الهلی دی یو د هری مثال په تور باندې څنګه چې مونږ وایو هروی یو د مثال می درته یو را د او بل لام دی یو د الهلی او بل د الهری دا دی ابن مطهر الحلی دی نه کې ابن طاهر الهری دا چرته نشته. او که تاریخ تاسو وګورئ ابن طاهر دو کسان دا تیر شوی دی یو دی ابن طاهر البغدادی او بل دی ابن طاهر الشیبانی یا قصرانی دا دو خو تیر شوی دی خو چرته په دنیا کې ابن طاهر الهری نشته کم چې دغه واقعیا کې ته ذکر کوي. نو دا ستا علمي قوت دی او دا خو صرف د دې په یو ویډیو کې دومره اتنه غلطیانې دي که چرته د دې ټولو ویډیوګانو نه زه غلطیان راغونډ کړم نو یقینا په دې خبرو کې به یو اکا دکا یو دو خبرې به چرته ټیک وي باقي به ټول په ګډو وډو سر به وي. بل دی وایي چې علامه ابن قیم رحمه الله هغې د علامه ابن تیمیه رحمه الله صفت کړې ده. علامه ابن کثیر رحمه الله د ابن تیمیه رحمه الله صفت کړې ده او علامه ذهبي رحمه الله د ابن تیمیه رحمه الله صفت بیان کړې ده.
نو دومره ساده ساده بوډا بابای چې کله بچی وي نو د پلار خو به په خود به خود صفت کوي، چې کله شاګرد وي د خپل استاد خو به خود به خود صفت کوي، لکه څنګه چې ته د خپل نیکونو د غلط عقایدو باوجود هم صفت کوي. نو علامه ابن قیم رحمه الله هغه خود علامه ابن تیمیه رحمه الله شاگرد و، علامه ابن کثیر هغه خود ابن تیمیه رحمه الله شاگرد و، نو څنګه به د خپل استاد صفت نه کوي؟ بهرحال دا ستاسو علمي قوت دی، دا ستاسو هغه علمي طاقت دی چې په ابن الطاهر الحری او ابن مطهر الحلی کې فرق نشي کولی. واقعا د ابن مطهر الحلی به وي او دی به وایي ابن الطاهر الحلی، په ځای ابن طاهر الحری به وایي. او سلطان خدا بنده ته به دی وایي بنده خدا، امام ابو حنیفه ته به وایي بو حنیفه، امام بو حنیفه. او بیا ان اکفرو غلط وای او ان اکفرا دا پدینه پویږي ولکه واسه د بل چانه. مسجد خیر چرته خونیشتا، مسجد خیر په ځای باندې مسجد خیر، الله اکبر په ځای باندې وای الله ای الله ای الله هم نوای کنه، کله کله انسان و ای الله دسې هم نوای کنه، ډایرک ای الله اکبر ای الله دا اوس شي وي. نو بهرحال ټول مسلمانانو ته پیغام دی چې ظاهری شکل او صورت باندې به چرته هم نه دوکه کیږي، کله کله شیطان هم د یو معزز انسان په شکل کې راتلی شي او تا دوکه کولی شي.